مخ د گردونو نڅانډه مموري زاري زاري غېګل در زما موري او په هر نظر د ارمانونو سلی په هر نظر د ارمانونو سلی په ټوله لار سترګې موګم موري او د لپو لپو دواګانو هلی عمل په غاړه کې دروړم موري او دا د سکرني سکرني ما خام تماشي نیمګړې زی په زی پرې د موري او مقتد چې علي زنګل کې د سر سوري پسې لګیا يم سر تاندې او هم موري درې زاړه شیر نو وته زم بیا ما نیمګړې غزل پرانې ير دی زه استوي شپت رګمای از غني لاري زه استوي شپت رګمای از غني لاري که خیرا و د یو چا و را پسې و زه استوي شپت رګمای از غني لاري که خیرا و د یو چا و را پسې و د کوچیانو د کېدګۍ تر څنګ را تیر شوم د کوچیانو د کېدګۍ تر څنګ را تیر شوم ان تر خاره بیا ښکلا و را پسې و او نیمه شپه پوره سپوږمۍ نیمګړی نظم نیمه شپه پوره سپوږمۍ نیمګړی نظم زوروره مدعا و را پسې و منن او نور کارونه رانه پاتې ټول میرات دي ستا غمونه سر خوړلي دومره زیات دي او د سکون څادر مې راښکلو اوده شوم سوځولې مې وعدې د ملاقات دي او یاد یاد هم لکه ستا را سره پرېخوا یاد یاد هم لکه ستا را سره پرېخوا یا زما د تصور څانګونه مات دي او بې شعورو ته خبرې د شعور کړم خلک وایي خراب شوي خیالات دي او یا اصرار کوي یاري د سنګدلانو یا جوړ کاڼو ورولو ته حالات دي ملنګ